उस स्टार्टिंग हलो एक्सेल के द इम्पॉर्टेंट फंक्शन है। दादा कमगली को इम्पॉर्टेंट फंक्शंस नंबर वन निम्न सत्ता सम फंक्शन है। सम फंक्शन का चरण को फॉर एग्जांपल सीरियल नंबर नेम जॉब सैलरी कड़े बैठे मजा कड़े सर बैठे मजा खास टीम ने सिंबल के उस फॉर एग्जांपल मुंगा को नंबर एक पर मुँह सर चुकता अली दे सैलरी 5,000 दा नंबर टू मुँह सरा अनवर दा दस सैलरी न दस्ती सही सला नंबर थ्री मुँह सरा चुकता जान दे दस सैलरी नंबर वो खस्ता नंबर चार मुँह सरा अच्छा दे दस सैलरी پلا غزار په یو خصله اوس مونږ سم وتر مونږ مانی ماو سیسولا ای واټر فنکشن تم غره نمبر 1 نیمو سره څنګه ده سم ده سم په تر مونږ مانی ماو شته مو سره څومره کسان تم غ تنخه سورۃ تنخه مونږ ورکړي مونږ 1000 تنخه 2200 تنخه مونږ ور کړې دا مو سره یو فنکشن شو سملا او فرمولا دی نو تاسو نوٹ کولای شئ نمبر 2 مونږ سم اف کو سم اف پتر مونږ ته شګه و سره چې فار ایگزامپل سم اف او دا ډېر امپورټنت دی کې او رینج بدر رینج مطابق مونږ ته شکو راخلې سر چې مونږ کوم جیو متعلق او فار ایگزامپل دلته که زه کومه نما ورته ولیکم څه کوو سم کوو صحیح شله د درې مخه نه مونږ سره سم ولا ده دا مونږ جمع کوو اوس دې که زه ورته لیکو چې علي 500 خرڅه فار ایگزامپل دی که مونږ سره علي 2000 دی علي مونږ سره څوره شوه 500 700 2000 1200 تنخواه واخسته اور سره دا اور سره دا صحیح شولا او دا تاسو یاد سره ستی دا موږ سره ټوټل یو فارمولا دا نیک فارمولا موږ دلته کې اپلای کړی کرایټیریا د مطابق فار ایگزامپل زه غواړم چې انور یو روپۍ نه دا خستی اسد 1000 روپۍ خستی دی علي 1200 ویلې علي یوزل 500 خستی بیا دا خستی دی اوس نمبر 3 موږ سره څه کوي کاونټ وشمری چاہے دا تنخواہ پیسے مونږ ور کړی دا 12000 دا 2200 پیسے مونږ ور کړی دا څوره کسان ته مونږ ور کړی دي ساری دا د تیسرا کاونټ سره مونږ څه کو چې څو ته تنخواہ مونږ ور کړی دي کاونټ دې نه مونږ شمرو درې تنخواہ مونږ ور کړی دي اوس مونږ شمرو چې دا درې تنخواه مونږ ور کړی دي څومره کسانو ته مونږ ور کړی دی پر مونږ شمرو او کاونټ اے سره مونږ کاونټ اے صحیح شوله مونږ څلور کسان که درې کسانو ته مونږ تنخواه ور کړی دي کې اوس موږ سره څه کوي کاونټ او بلینک کاونټ بلینک موږ ته پر سیمره فار ایگزامپل موږ سره کوم څه کوي سوره تنخه موږ نه دی ور کړی تاسو موږ سوره تنخه بقایا دي کپنه ته وای چې موږ دې وشه چې موږ سره سوره تنخه بقایا پاتې دي
مو سره دا هدي یو وطن خاله چې مونږه نه دا ور کړی صحیح شو نو اوس مونږ ته څه کوو کاونټ ایف کوو کاونټ ایف په ترڅ کې مونږ دا علی ته مونږه څوره تنخه ور کړی دي دې په ترڅ مونږه کاونټ ایف مونږ سرچینګ کوای شو دیکھ مونگا کیم تشاور کو دا کرٹیریا ورکاو کرٹیریا مونگا دیکھ تشاور کو ارینج میں ورکا چھ دس ہے نا کہ مونگا رواڈ ہے کہ دیکھ مونگا یہ نما سپیسیفائی کو ورتا فار ایگزامپل علی دے فار ایگزامپل دیکھ ساری ادے پر مونگا تشاور او کاونٹ ایف کاونٹ ایف کوم غوښته سره غواړو موږ دا ورکولای شو چې ټوله ایریا ته سپیسیفای کړو چې کوم غوښته ټوله ایریا نه څه ټوله ایریا سپیسیفای کړه دلته ګورې چې مسله درکوي اوس علی دی علی دوی تنخیا خاص دی صحیح شولا اسد دی اسد موږ سره یوه تنخوا خاص ده انور دی موږ سره کوم یوه تنخوا خاص ده صحیح شولا لیکن دیکھ دے دا کاؤنٹ بلینک جی کاؤنٹ کبھی یہ دے وہ نمبر دے پر تشا لگاؤ صرف سٹار کر منگا لگاؤ کاؤنٹ ایف چې تشا غوړی چې دا یا علی موسرا چور چې راغلی دا موږ اکثر چې چا تنخیا خسی چا نمینا در چی پځی کې موږ دا ورکو په کې دے کوم غت شو کو علی اوس فار ایگزامپل علی دی موسرا سره دی دوی تنخیا اخسی دی کې لیکن دا مونږ پځی کې لګاو کو دې کې فار ایگزامپل یو شیټ تای پاکه ور کړی دی جنوري فروری مارچ مخکمه ده ته کړی دی په مو کې مونږ بیا دا فنکشن مونږ استعمالو چاہے علی فار ایگزامپل یو کول دی په یو کول کې څو تنخه اخست دی دا ډېر امپورټنت دی صحیح شولا لیکن دا مونږ دې کې استعمالو ما فار ایگزامپل استعمال کو لیکن دې کې تاسو یو پدې کې مونږ څنګه یو شیټ مونږ مخ مونږ جوړ کړی دی صحیح شولا پاکه مونږ سره تر کې جنوري فروری مارچ اپریل دا شاینه پکې دی موږ سره په یکل کې 12 میاشتې نه بعد موږ ورکو چې په غاد او علی په یکل کې صورت تنخیا خسي ډېرې کې موږ سره کاونټ ایف پترو موږ ته ورشي دا ډېرې زیات امپورټنت زیات ارګنایزیشن مختلف شاینه کې استعمال لري دا ما خپل دا کانټیکټ نمبر دی ما رسول زمان دی پی آر جی چې ما دا کانټیکټ نمبر دی 00092346 93 7 11 50 دا ما کنٹیکٹ نمبر دی زمونږ ما سره کنٹیکٹ کولای شئ تاسو کوم شاینه کوم مسئلہ وی اینی ټایم مونږه تیار یو لیکن دای کوم سره دا مکمل کمپلیټ نه راو خو زه دای کوم ټیکس ته کنورټ کو دی وای نو مونږه تر کو 00923469371150 مو سره کوم وانسان کوم کنٹیکٹ نمبر دی دا دی 7 8 7 8 7 0 7 8 003 افغانستان کنٹیکٹ نمبر دے پہ میں تاسو موږ سره کنٹیکٹ کولای شئ کوم شاینه کې تاسو ته مسئلہ ای په کې او دا وینا د شیر دمه اضافه کړئ دینه تاسو د نمبر کلیر راشي کې امو سره چکری او انجینئر او ډېر انتهائی قابل انجینئر دی چې مو سره کیم انجینئرینګ ایکسل کې ډېر زیات کار کړی دی امو سره سمی اولاد دی طاهر دی او امین انجینئر دی چې تخلص دی انصاری او بزنس سایډ اقتصاد سایډ نه مو سره شامل دی یوسف او چې ایکسل کې ډېر زیات مهارت لري او ما سره رومیټ هم پاتې شوی دی او ایکسل کې ما د پراپورډینګ دې شنه کې ډېر لکسان څخه کار کړی دی بل مونږ لګاو فار ایگزامپل ایم اے ایکس میکزیمم سیلری په خپل کې توي چې زیات نه زیات تنخواه چا ده دې شاده کې مونږه میکزیمم ورکو او دې کې مونږه
رینجر کو چور شے زیات نه زیات ته هم غ سور ور کو 1000 ور کو صحیح شو مختلف کپنیان کې تاسو مختلف پیچانه کوي او 8 مونږه مینیمم کپنی کې راځي کام نه کام ته هم سره سمره دا پکې ایم آئی این مینیمم فار ایگزامپل مونږه دا دی کې تاسو مار کو تاسو دا استعمال اور شي چې زیات نه زیات هر زره نه چا کړی دی صحیح شولا او کام نه کام هم سره څومره شوی دی کې صحیح شولا او زیات نه زیات هر زره نه مونږ سره څومره دی او زیات نه زیات چټیان مختلف شاین پر داسې تاسو مینیمم او میکزیمم تاسو استعمال اولای شي او بل دې مونږ سره چې کوم نه کېدای پاور فنکشن دی چې دا اکثر ځای نه کومه مختلف دا بزنس در شاین کومه استعمال او کلکولیشن کې پاور مونږ فار ایگزامپل سره کو ټو کې مونږ پاور اخلو صحیح شو دا په دې تاسو یو سیل او تاسو سپیسیفای کوئ فار ایگزامپل ما دا سیل سپیسیفای کوي دا په دې مونږ دا سیل سپیسیفای کوو تا میرے چیز دیکھا مخصرا فرزام مون سادی کے صورت ہے پاور اور ٹو کی پاور سرش ہے ٹو را خلا صحیح چلا کدی کم گا تین ورکو تین گونا برشی کا دو ورکے دو برش دا مخصرا مقاب دائی صحیح چلا ندین تاسو رخا سلے کا تین مونگا او غار اخلو پاور اخلو د مونږه پاور اخلو د دې کې تاسو مقاب ور کولای مونږه 3 2 ورته کې صحیح شولا 3 3 9 بشي که دو مونږه 2 ورته کې 4 بشي که 4 مو سره 2 ورته کې 4 4 16 بشي صحیح شولا دا سم مختلف کلکولیشن تاسو کولای شئ دا مخکې مونږه مختلف د بلډینګ نه شي نه مالو پتہ هوځي کې مونږه تپ کار درې می لیکن دا په دې مونږه کیریټ هیڅ استعمال ولای شو صحیح شولا او کیریډ مو سره اکثر داسې وي لکه مونږه کیریډ داسې سیمولاو دا کیریډ له ماته داسې ګو غاړو د 8 څه کوم صورت کې سره غلې تاسو هغه کې ماته نه راځي 1 2 3 څه سره دې پر مونږه ایز ایکوال ټو ور کوم ته ډایرکټ صحیح ریزلټ راکې صحیح شولا 4 4 16 تاسو داسې کولای شئ 4 کیرټ 2 صحیح شا پاور پہ جی تاسو دا استعمال ولای شئ نو ما ختم کوم.